د لوی خدای په نامه خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن سه شنبه د زمري یا اسد د 28مه د افغانستان د خپلواکۍ یو سلو یومه کلیزه او د میلادي کال د اګست میاشتې 13مه نېټه ده. په پیل کې د مهمو خبرونو سرچکی. هیواد کې د خپلواکۍ د یو سلو یوې کلیزې لمانځنه د غازي امان الله خان د وخت ځلمیانو د افغانستان د ولس لپاره د افغانستان د حریمو د افغانستان د جغرافیې لپاره ډېره زیاته قرباني ورکړه. د خپلواکۍ جشن پر مهال پر ارګ او د کابل پر ځینو برخو راکټي بریدونه پیت پرامه دیگه تره دیگه پرامه دیگه پرامه دیگه پرامه دیگه هش مرد برمی فیل کرد پرزدگه که مزخمیت پنچه یا چرا خونده در شبخان امرجنسی ده تاوترکوالی که مولو پره ده ناتو ده عمومی کماندان گوشتنه. ملګرو ملتونو کې د افغان ځوانان د استازي په توګه د ښکلا ځدران ټاکل. او په هند کې د کرونا له امله د 50,000 کسانو مړی ده. قدرمن لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. اوس هم د خبرونو بشپړ جزئیات سنعمات روان. د هیواد د ازادۍ یو سلو یومه کلیزه مو مبارک. د افغانستان د خپلواکۍ د اخیستلو یو سلو یومه کلیزه په ټول هیواد کې ځانګړو مراسمو سره لمانځل سوې. ولسمشر غني د دغې ورځې په مناسبت د ملي دفاع وزارت په انګړ کې د استقلال څلي مخې ته د ګلونو ګډۍ کېښودې. خو د اسد د 28مې ورځې لمانځنه د تیر کال په پرتله کمرنګه او تر ډیره د ولایتونو په مرکزونو کې لمانځل سوې ده. د هیواد اوسیدونکي د هیواد د خپلواکۍ ورځ د یو بل منلو لپاره یوه بهانه یادوي او تمه لري چې د جګړې ښکېلې غاړې په افغانستان کې تلپاتې سولې ته ګډ کار وکړي. د افغانستان له خپلواکۍ یو سلو یو کال وروسته لا هم د ټولو تمه په هیواد کې سولې ته رسېدل دي. قرباني جنګ استم، جنګ نفرت داریم، معنه مې خایم د افغانستان کسې معلول شوه یا شهید شوی و زخمي شوه. سلام ولسمشر غني د خپلواکۍ د ورځې د لمانځلو لپاره ملي دفاع وزارت ته راغلی دی څو د خپلواکۍ څلې ته د ګلانو د ګډۍ په ایښودلو سره دا ورځ ولمانځي. په ننګرهار کې هم حکومتي چارواکي د دې ورځې د لمانځلو په پار د شاه امان الله خان قبر ته راغلي دي. موږ د خپل هیواد نه دفاع کوو، که چیرې طالبان صلح ته حاضر نه شي په امنیتي سکتور باندې کوم اثر نه غورځي. امنیتي سکتور تل ملا تړلې، ټوپک په غاړه په مورچل کې ناست دی، د خپل هیواد د خپلو خلکو نه دفاع کوي. د غازي امان الله خان د وخت شاه زلمیانو د افغانستان د ولس لپاره، د افغانستان د حریمو، د افغانستان د جغرافیې لپاره ډېره زیاته قرباني ورکړه. د هیواد په نورو برخو کې هم خلکو د هیواد خپلواکۍ ورځ ولمانځله. د استقلال ورځ ده، باید په همدې باندې زموږ ټول مخالفین ورونه باید پوه شي چې باید سوله راشي. از دولتمرده افغانستان، از سیاسیون افغانستان، از بزرگای افغانستان خواهش تمام ملتی است که ای استقلال حفظ بکنند. په یو شمیر ولایتونو کې پوځیانو پوځي نندارې ترسره کړې. دا وطن زموږ دی، دا وطن آزاد دی، موږ غلامان نه یو او موږ دا احساس لرو چې موږ د ازادۍ پیغام ټول ملت ته ورکوو. سربازی وطن هستې، ما از خاک، از وطن، از ننګ، از ناموز ما دفاع میکنیم. د افغانستان پخوانی پاچا امان الله خان له نن څخه ټیک یو سلو یو کال وړاندې له برېتانیا د افغانستان خپلواکي واخیسته. د هیواد خپلواکۍ ورځې له لمانځلو سره پر یو وخت 14 راکټونه د پلازمینې پر یو شمیر برخو لګیدلی دي. د کورنیو چارو وزارت وایي چې دغه راکټونه د پلازمینې په دوو برخو کې له دوو موټرونو څخه توغول سوي چې د ښځو او ماشومانو په ګډون یې لس ولسي وګړي ټپیان کړي دي. خو حکومت کې بیا یو شمیر سرچینې وایي چې د یو توغندي د لګیدو له کبله د ولسمشرۍ ماڼۍ د تشریفاتو برخې شپږ کارکوونکي هم ټپیان سوي دي. ځینې ښاریان ولسمشرۍ ماڼۍ ته څیرمه د درنو وسلو کارول د پوښتنې وړ یادوي او امنیتي ادارې په پلازمینه کې د امنیت د تامینولو په برخه کې پر ناپامۍ تورنوي.
د ارګ په انګړ کې د خپلواکۍ د لمانځلو لپاره د ولسمشر د ګلانو د ګېډۍ له ایښودو څو دقیقې تیرې شوې نه وي چې ارګ ماڼۍ ته پر نږدې برخو او ځینو نورو سیمو څو توغندي راوتوغېدل. د ولسمې حوزې د سرای شمالي په سیمه کې له یو موټر نه هم اته توغندي توغول شوي دي. دود برآمد دیگه درد است دیگه برآمد که دیگه برآمد دیگه آش مر می فایر کرد دیگه مرد مسوا گریز گریز که یک نفر جنوی هم زخمی شد یک عملی هم زخمی شد. څلور نور توغندي هم د شپاړسمې حوزې په عمومي سړک کې له دغه موټر نه توغول شوي دي. یو له دغو توغندیو دغه ځای ته نږدې پر یوه کور راپریوتی دی. د سیمې خلک وایي هغه مهال پر دغه کور توغندی ولګېد چې دې پیښې ته نږدې یو ماین هم وچاودید او دوه نور ماینونه امنیتي ځواکونو شنډ کړل. که اگه انفجار میشه و در زنده مواد انفلاکه در درون شهر داخل میشه ما نیروهای امنیتی مو خواز موترهای رنجر داریم، دریشه های لکس میپوشیم، پلاو میخوریم، پیسه در جیبای ما پر مگر جلو همون ده نفر گرفته نمیتانیم. یو توغندی د کابل ښار په دویمه حوزه کې د گذر اندرابی ها په سیمه کې پر دغه کور ولګید. پوزدگه کم زخمی است، پنج شش جای چره خورده در شفاخانه ایمرجنسی بستر است. یو بل توغندی د وزیر محمد اکبر خان په 15 سړک کې لګېدلی دی. د کورنیو چارو وزارت د ښځو او ماشومانو په ګډون د لس ولسي وګړو د ټپي کېدو پخلی کوي، خو حکومتي سرچینې وایي په ارګ ماڼۍ کې له شپږو تر نهو کسانو پورې ټپیان شوي دي. دو تن مشکوک را بازداشت کردیم، تحقیقات از نزد این افراد جریان داره. د پلازمینې ځینې اوسیدونکي وایي چې د پلازمینې امنیتي کړۍ ورو ورو د ارګ تر دروازې او دیوالونو پورې محدوده شوې ده. 15 میاشتې وړاندې هم د ولسمشر د لوړې پر مراسمو هم د سرای شمالي له همدې ځایه څو توغندي وتوغول شول. یو ځوان د اوسپنې ټوټو څخه د شاه امان الله خان مجسمه جوړه کړې ده. عمر خاموش د 150,000 نټونو په کارولو سره دغه مجسمه جوړه کړې چې 4 متره لوړوالی او 3 متره پراخوالی لري. مجسمه جوړونکی وایي د مجسمې هدف یې د امان الله خان د اتلولۍ انځورول او د افغانانو ترمنځ د یووالي رامنځته کول دي. د نوموړي په وینا چې یا د مجسمه تر 200 کلونو پورې جوړه پاتې کیدای شي. د 4 متره په اوږدوالي سره د امان الله خان دغې اوسپنیزې مجسمې 4 میاشتې وخت ونیوه او د هغو اوسپنو ټوټې پکې کارول شوي چې په موټرو کې ترې کار اخیستل کېږي. دا مجسمه د هیواد د خپلواکۍ د بیرته ګټلو د 101 کالیزې په ویاړ جوړه شوې ده. همونقدر اشخاص را که ما از دست دادیم به خاطر استقلال و همین مشکلات را که دیدیم به دست آوردیم، به او خاطر نمی هر نتزی دلالت از مو اشخاص میکنم. دا مجسمه جوړونکی او همکاران یې وایي هڅه کوي څو په هغو اوسپنو سره چې ګمان کېږي نورې د ګټې اخیستنې وړ نه دي مجسمه جوړه کړي. عمر خاموش وایي چې که مجسمه سمه وساتل شي تر 200 کلونو پورې به روغه پاتې شي. این شرایط جنگی که هستک، شرایط مشکلاتی که هستک، بعد ها که صلح همه در آینده امیدوار هستم صلح بیایه و نسلای بعدی که ببینن، یعنی که نمی رقم مشکلات همه چیز بود ولده او شرایط هم هنرمندار دوستان میگه مردم میخواستن کار کنن. سرایی که خلق میشه چه نقاشی تا مجسمه باشد همش زحمات شبانه روزی یک هنرمند است که باید به او ارزش قائل شون. دا هنرمندان وایی سر لدی چې ویل کی د تاوتریخوالو او جګړو دوام به هنری آثار لمنځه یوسي، خو هڅه کوي چې د تازه هنری آثارو په جوړولو او پنځولو سره د دغو هنرونو د ارزښت ساتلو لپاره مبارزه وکړي. که چیرته زما په هیواد کې صلح وای نن به دغه ورځ ما به سترګو په اوښکو تویولو نه وای تیره کړې، ما به د خولې په خندا او د خوشحالۍ اوښکې به زما په سترګو باندې راغلی وای. دا من فضا به وي نو موږ به د خپلواکۍ ورځ ښه په شاندارو مراسمو لمانځو. دا ځوان مجسمه جوړونکی غواړي چې د په لاس جوړه شوې مجسمه د دارالامان ماڼۍ ته نږدې کېښودل شي. د امان الله خان د مجسمې تر څنګ د اوسپنو له همدغو ټوټو نه د دشتي برچي پر سلبستریز روغتون په برید کې د ښځو او ماشومانو د وژل کېدو په تړاو د یوه ماشوم مجسمه هم جوړه کړې ده. دی له څه باندې 15 کلونو راهیسې هنري کارونه کوي.
په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قومندان د جګړې لشکي لوغړو غوښتنه کړې چې تاوتریخوالی راکم کړي. سکاټ میلر ویلي اړتیا ده چې په افغانستان کې د جګړې شکیل اړغونه د سولې لپاره زمینه برابر کړي. بلخوا افغان حکومت وایي د وسلوال طالبان له لوري د افغان سرتیرو نه خوشي کیدل د دې لامل سوي چې د پاتې څلور سوه طالب بندیانو له ډلې د څه باندې درې سوه زندانیانو بهیر وځنډیږي. خو قطر کې د وسلوال طالبانو د سیاسي دفتر ویاند سهیل شاهین بیا تلونیوز ته ویلي افغان حکومت د خپلمنځي خبرو اترو په بهیر کې د نورو بهانو د جوړولو هڅه کوي. افغان حکومت کې یو شمېر سرچینو بیا ویلي دا مهال د طالبانو سره بندخونو کې د افغان پوځ دوه ویشت کمانډو سرتیري بندیان دي. د بهرنیو ځواکونو عمومي قومندان د افغانستان د خپلواکۍ د ورځې په تړاو په خپل پیغام کې د افغانانو ترمنځ د خبرو د پیلېدو غوښتنه کړې ده. دا یوه ښه ورځ ده چې له افغان ځواکونو او د افغانستان له خلکو خپله د ملاتړ ژمنه تازه کړو. دا تر ټولو غوره وخت دی چې ښکېلي غاړې تاوتریخوالی کم کړي او د ټولو لوریو پوځي ځواکونه سولې ته لار هواره کړي. په داسې حال کې چې د ولسمشر له لوري د څلور سوه طالب بندیانو د خوشي کېدو د حکم له لاسلیک کېدو نه ورځې تېرېږي، خو تر اوسه دغو بندیانو له ډلې یوازې اتیا تنه خوشي شوي دي. حکومت افغانستان تعهد دارد تا این پروسه تکمیل شود، اما یکی از علتهایی که هنوز تکمیل نشده عدم رهایی اسیرهای دولت جمهوری اسلامی افغانستان توسط گروه طالبان است. خو په قطر کې طالبانو د دفتر ویاند سهیل شاهین تلونیوز ته وایي چې افغان حکومت د بین الافغاني خبرو په پیلېدو کې د ځنډ لپاره پلمې جوړوي. دا د تیر په څیر د بین الافغاني مذاکراتو په پیلېدو کې د ځنډ لپاره د پلمو جوړول دي. له بده مرغه د کابل ادارې هیڅکله د سولې له بهیر سره صادقانه چلند نه دی کړی او د یوه شعار په توګه یې مطرح کړی دی. بلخوا د هغو شپږ طالب بندیانو په تړاو د استرالیا او فرانسې ملاحظې چې د فرانسوي او استرالیایي وګړو په وژلو کې ښکېل وه د طالب بندیانو د خوشي کېدو پر وړاندې یو بل خنډ دی. دو سفیری که مداخله میکنه نه تنها ای ضرورت حیاتی مردم را نادیده میگیره بلکه حاکمیت و استقلال افغانستان را نادیده میگیره. خو د سولې په چارو کې دولت وزارت له فرانسې او استرالیا سره د دې ستونزې د اوالي لپاره د خبرو د پیلېدو خبر ورکوي. خواسته های همکاران بین المللی روی ابعاد حقوقی و عدلی روند رهایی شمار اندکی از آنان مطرح شده که دولت افغانستان روی موضوع در حال بحث می باشد. بلخوا طالبان د هیواد د خپلواکۍ د ورځې په تړاو په خپل پیغام کې دغه څه خبره کوي چې خپلواکۍ او ازادۍ ته د افغانستان نږدې کېدل بولي. ښکلا زدران سږ کال ملګرو ملتونو کې د افغانستان د ځوانانو استازي ټاکل سوی ده. د دوو کالو لپاره یو ځوان له څو ازموینو وروسته په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د ځوانانو د رضاکار استازي په توګه ټاکل کیږي. هغه مکلف دی چې د هیواد له ځوانانو سره لیده کاته وکړي، له هغوی سره خبرې اترې وکړي او په ټوله کې د امنیت شورا په یوه ناسته کې د هغوی غوښتنې وړاندې او روښانه کړي. ښکلا زدران درېیم هغه ځوانه ده چې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د ځوانانو استازی ټاکل کیږي. 25 کلنه ښکلا د نړیوالو اړیکو د ماسترۍ محصله ده. هغه په اوسنیو شرایطو کې دا استازیتوب د سولې د خبرو په تړاو د ځوانانو د اندېښنو او غوښتنو د اورېدو او د دغو خبرو د پایلو لپاره خورا ډېر مهم بولي. خواسته ها و آرزوهای جوانان را به گوش جامعه بین المللی برسانیم تا جامعه بین المللی روی طرف های درگیر جنگ و طرف هایی که درگیر مذاکرات هستند فشار وارد بکنن و مجبورشان بسازن که خطهای سرخ جوانان را و ضرورت ها و خواسته های ملت افغانستان را بپذیرند. لسمیشتی که چه کلا وعده کرده دی؟ د ښکلا خوند په دې باور دی چې د افغانستان له خپلواکۍ او هغو فرصتونو چې د شاه امان الله خان له لوري د سختو زده کړو او کار په برخه کې رامنځته شوي وو یو سل یو کاله تیریږي، خو لا هم د ښځو پر وړاندې ډیر ګواښونه شته. بدبختانه په د تیرو سلو کلونو کې موږ تر اوسه هغه مرحلې ته ډیر نه یو رسیدلي چې باید مکتب ته، تعلیم ته، کار ته د میرمنو تک افتخار وګڼو. تیر کال عایشه خورم د ملګرو ملتونو په سازمان کې د افغانستان ځوان استازی ټاکل شوی و او په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د ځوانانو لومړنی استازی رامز بختیار و.
جای بسیار زیاد خرسندی است که افغانستان امسال هم یک نماینده جوان بر سازمان ملل داره. این برنامه یک برنامه فوق‌العاده خوبی آموزشی است و یک فرصت خوب است برای نماینده جوان که افغانستان از یک دید متفاوت‌تر برای جهانیان معرفی بکنه. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د یو پریکړه لیک له مخې هغه ځوانان چې د هیوادونو د ځوانانو د استازي په توګه ټاکل کیږي نیویارک ښار ته ځي او د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د بیلابیلو مسایلو په تړاو وینا کوي. د افغانستان د خپلواکۍ ورځې چې په بیلابیلو مراسمو سره لمانځل کیږي، دغه ورځ بیا یو شمیر بیوسه او کارګرو ماشومانو لپاره د پیسو لاسته راوړلو لپاره یوه سرچینه وي. دغه ماشومان چان د خپلواکۍ په اړه هیڅ معلومات نه لري، ښارونو کې د سرکونو پر غاړه دغه ورځ د هیواد درې رنګ بیرغ پلوري. دوی وایي له دې لارې خپلو کورنیو ته پیسې پیدا کوي. له دې سره په دې وخت د هیواد یو شمیر اوسیدونکي پر حکومت په نیوکې کولو سره وایي چې په دغه ورځ دې د بې ځایو او لوړو مصارفاتو پر ځای د امنیتي سرتیرو له قربانیانو او کورنیو سره مرستې وکړي. دا صد د میاشتې 28مه ورځ په هیواد کې د انګریزانو څخه د شاه امان الله خان له لورې د خپلواکۍ یو سلو لومړۍ کلیزه لمانځل کیږي. دغه ورځ د هیواد په ټولو ولایتونو کې په بیلابیلو ځانګړو مراسمو لمانځل کیږي. دغه لس کلن ماشوم په دې تمه د سړک پر غاړه ولاړ دی چې خلک ورڅخه د خپلواکۍ د ورځې لمانځلې په موخه د هیواد درې رنګه بیرغ وپیري، خو خپله دغه ماشوم د هیواد د خپلواکۍ د ترلاسه کولو په اړه هیڅ معلومات نه لري. دا د جشن کې هم راوځو، په نوروز کې هم راوځو، د بیرغان خرڅو بیرغان شي د خرڅېږي، یو دوه اته سوه زره افغانۍ را ګچو د کور دپاره وړو کور دپاره وړه غوړي یو شی مې پرانیسي. خو د کاریګرو ماشومانو لپاره دا ورځ ځکه ځانګړې ده چې په دې ورځ د بیرغ پیرولو په بدل کې خپل کور ته ډېرې پیسې وړي. دغه کاریګر ماشومان وایي د یوه کال په جریان کې دا ډول څو محدودې ورځې د ډېرو پیسو ګټلو لپاره لري. دا جشن آزادي ده، خو نو چې امیر امان الله خان دا ورځ د کندهار وایستې دا جشن آزادي دغه شو. خلک په دې ورځو کې خلک باید چې خوشحالي وکړي. د خپلواکۍ د یو سلو لومړۍ کلیزې لپاره د ښار ډیری برخې د حکومتي چارواکو له لورې په بیرغونو پوښل سوي، خو یو شمیر خلک وایي په یو غریب هیواد کې د حکومت له لورې هر کال په ډیر مصرف سره د خپلواکۍ د ورځې لمانځلو په خاطر ځکه خوښ نه دي چې باید دغه پیسې د نظامي قربانیانو د خپلوانو د ستونزو د هواري او یا هم په کوم بل بنیادي کار لګول سوي. وایي چا از مصارف کې دولت به خاطر جشن استقلال مصارف کرده بود، بهتر از این بود که به یا خانواده شهید کمک میکرد یا برای به سکتور امنیتی اختصاص میداد یا یک پروژه زیربنایی چه میکرد. زاده جشم ورز باید چه پداسی ده پداسی داسی مزای مصرف سی ندی ده پیسی چه باید ده غریب سره کمک وسی ده غریب نره و آوره دسی. د هیواد د خپلواکۍ ورځ د تیر کال په پرتله سش کال په کندهار کې په کمرنګه توګه لمانځل کیږي، خو د ډیرو خلکو غوښتنه دا ده چې باید د هیواد ټول وګړي د خپلواکۍ ورځې لمانځلې په موخه د هیواد د پرمختګ په برخه کې د افغانستان سره خپله مینه په ډاګه کړي. له کندوز خبرونه وایي چې د کندوز د ښار پر لویې لاره سختې جګړې روانې دي. د یادې لارې موټر چلوونکي او مسافر وایي دغه نښتې له تېرې پنجشنبې تر اوسه دوام لري. بلخوا د غور ولایتي چارواکي هم د دغه ولایت په څو ولسوالۍ کې د طالبانو له تازه امنیتي ګواښونو خبرداری ورکړی دی. د غور مرغاب ولسوالۍ د یکشنبې له شپې څخه د وسلوال طالبانو د پراخو او سختو بریدونو شاهده پاتې سوي. د کندوز ښار په شاوخوا کې په تېره بیا د کندوز د ښار پر لویه لاره د ناامنیو دوام پر دې لویه لاره د مسافرو تیریدل لا هم له ننګونو سره مخ کړي دي. برای ما خانواده د ښار بند است، نه نه ما مرم یا سرک بند است، دیگه هیچ کسی نیست که گشت گذار است. برای ترافیک بس است، دیگه از پنجشنبه به این طرف مشکلات درو زیاد است دیگه برادر. علت خنه ده بگرید بگرید در خلق و خلق در بدر دید. پر کندوز ښار سربیره د هیواد په ځینو نورو برخو کې هم په وروستیو څو ورځو کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړې روانې وي. غور یو له هغو ولایتونو دی چې د ځایي چارواکو په وینا د دغه ولایت څو ولسوالۍ له ګواښونو سره مخ دي. جنګای دښمن به ولسوالۍ های تیوره، پسابند، شهرک، تولک و همزمان ولسوالۍ جدید تشکیل مرغاب که امشب ما و شما شاهد
تلفات نیروهای امنیتی هم بودیم و همزمان ضربه و طالبان وارد شده در او ساحه. در نواحی شهر حتی در 20 کیلومتری 15 کیلومتری طالبان آزادانه گشت و گذار میکنند و وضعیت امنیتی جدا نگران کننده هست و اگر وضعیت به این منوال باشه و تبلیغات سویی که فعلا در مرکز ولایت غور روان است اینا جدا میتونه بالاخره وضعیت نگران کننده تر بسازه. په داسې حال کې چې د کندوز او غور په څیر ولایتونو کې دا پوښتنه رامخته کیږي چې ولې په دغو سیمو کې د ناامنیو د جګړو د ایستو لپاره لوی عملیات نه ترسره کیږي، خو ولسمشر غني په دې تړاو بل ډول نظر لري. ای که ما سوله را قبول میکنیم و میخواهیم رای خون بسته شه او از اراده ما، از نیت ما و از عقاید ماست، اما شکست نخورد قط. د ملي دفاع وزارت دوشندې پر ورځ وویل چې د کابل په شکردري ولسوالۍ کې وروستۍ ناامنۍ بلاخره په دې ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو په دوه ورځنیو عملیاتو سره پای ته ورسېدې. له دې سره همهاله د کابل په ګاونډ د پروان ولایت چارواکو د دغه ولایت د شاګرد په ولسوالۍ کې د طالبانو د یوه برید د پښه تنبولو خبر ورکړی دی. دا برید د یکشنبې پر شپه وشو او پکې د ملي اردو درې سرتیري ټپیان شوي دي. هین کې د کرونا وایرس له کبله د مړو کسانو شمیر تر 500 زرو اوښتی دی. هین د چارواکو ویلي په تیرو 24 ساعتونو کې دغه هیواد کې 941 تنه د کرونا وایرس له کبله مړه سوي دي. هند له امریکا او برازیل وروسته دریم هیواد دی چې له 2.5 میلیونه زیاتو کسانو پکښې د کرونا ټیسټونه مثبت راوتلي دي. هند اعلان کړی دی چې په دغه هیواد کې د کورونا ویروس له امله د مړو شویو کسانو شمیر 5,900 تنو ته رسېدلی دی. له امریکا متحده ایالتونو، برازیل او مسکو وروسته هند په نړۍ کې د کورونا له امله د مړو شویو کسانو تر ټولو لوړ شمیر لري. د هند په څیر ډېر نفوس لرونکي هیواد کې د یوې ساري ناروغۍ کابو کول سخت دي. د خلکو ګڼه ګوڼه زیاته ده او دا ناروغي به پراخه شي. که څه هم د کرونا ویروس د خپرېدو په لومړیو میاشتو کې ټول هند قرنطین کړی شو، خو د ګرځبندیز له لرې کېدو وروسته د دغه ویروس خپرېدل زیات شوي دي او وروستیو 12 ورځو کې د کرونا ویروس خپرېدل لوړې کچې ته رسېدلی دي. داسې چې په هند کې د کرونا ویروس د ټولو مثبتو پېښو شمېر څه باندې 2.6 میلیونه ته رسېدلی دی. Why we getting these number increased number of cases? ولې د کورونا ویروس مثبتې پېښې زیاتې شوې دي؟ یو لامل یې دا دی چې خلک فکر کوي دا ویروس هغوی ته زیان نه رسوي او یوازې یوه خبره ده. دویم دا چې د کورونا د ازمایښت امکان په لومړیو کې لږ و، اوس مهال حکومتي او خصوصي تاسیسات زیات شوي دي او خلک ډېر محنت کوي. له دې ټولو سره سره هند وایي چې په ورځ کې د کورونا ویروس د تشخیص لپاره څه باندې 900 تنه معاینه کوي او تر اوسه دغه هیواد 1.5 میلیونه وګړي معاینه شوي دي. په هند کې د کورونا ویروس له امله د مړینې کچه 2 سلنه ښودل شوې ده. پکتیا کې د ګردیز زرمت سرک کار یو ځل بیا پیل شوی. د زرمت ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي وایي چې د دغه سرک چارې په تیرو 11 کلونو کې څو ځله پیل شوي، خو د لږ پرمختګ وروسته بیرته درېدلي. د څه باندې 10 کیلومترو په اوږدوالي سره د ګردیز زرمت سړک 11 کاله کېږي چې رغول شوی نه دی. د دغه سړک د رغولو کار څو ځلې د بېلابېلو قراردادیانو له لورې پیل شوی، خو له لږ پرمختګ وروسته بېرته درول شوی دی. د دې پروژې نوی قراردادي وایي چې هڅه کوي تر راتلونکي یوه کاله دا پروژه ګټې اخیستنې ته وسپاري. قسطونو کې دا تطبیقیږي. لومړنی قسط چې 10 کیلومتره ده دا به بشپړیږي، متباکی 10 کیلومتر به ساختمان به جوړیږي. آینده میبینیم که چی میشه دیگه. ما از پیش خبر هم نداریم دیگه، پیش بینی را باش ما کدا نمیتونیم که چی میشه در آخر چی میشه دیگه. خدا مشکل جدی خدا فعلا نیسته. خدا پکتیا ولایت اوسیدونکي دغه سړک د جوړېدو د کار څو ځلې په ټپه درېدو ته پام سره لا هم د دې پروژې بشپړېدو ته هیله من نه دي. کار شروع شوی ده، بیرته یې پریښی ده، بیا لږ کار وکړو بیا یې بیرته پرېږدي. یعنې کار لږ سار ته ورسېږي چې هغه وختن ته نږدې کېږي دوی بیا پرېږدي. موږ ته ډېره غټه ستونزه ده، موږ ته ډېر غټ مشکل ده چې موږ مریضانو تګ راتګ نه شو کولی. بیا هم نه ده د بیامنی له وجې باید دا سړک صحیح تکمیل کړي. د زرمت سړک شاوخوا 8 کیلومتره اوږدوالی لري چې د پکتیا ګردیز ښار له زرمت ولسوالۍ سره نښلوي. د دغه ولایت د اوسیدونکو په وینا حکومت کلونه وړاندې دغه سړک د رغولو ژمنه کړې ده، خو تر اوسه دا ژمنې عملي نه وې. دا اوسیدونکي ناامنۍ
د دغه سړک د کار د څو ځلې درېدو لامل بولي. ایوا د خپلواکۍ د یو سلو او لومړی کلیز لمانځلو په مخه د سراندوی د ملي ټیمونو ترمنځ په کابل کې 15 اړخیز ټورنمنت جوړ شوی دی. یو شمېر ځوانان چې په دغو سیالیو کې برخه اخیستي وایي د دوی یوازنۍ هیله په هیواد کې د سولې ټینګښت دی او له همدې امله یې په دغو سیالیو کې ګډون کړی. قدرمن لیدونکو، له تاسو خپل ټول تخنیکي همکاران سپمننې. خبري ساعت پر همدې ځای پای ته ورسېدی. وخت نیکمرغه.